السلام عليكم. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اش مشه در ته وای چې سړک تاسو ولیدو کنه په لار خلکو د څومره مشکلات دي، دا جوړی دي، دا ځای په ځای بجرانی پرتی دی او اچي پیو بیا لکه نسه ټینکر شته چې اوبه دا پیو چې د جوړو د پارندې بار کې وسوای. یار جناب خبر خدا سي دا دا کم روډ کم حالات چي دي، دا کم بازی چي دي غورځولې دا او خلکو ته دا غې نه کم تکلیف ته کمی جوړی گاڑی پکی نشت لے نو عوام دا کافی مشکلات سرا مخ دی، عوام تا دیر مشکل دی او زہران با دی خبر ہے چی رو سڑک کی آگا دی اوکنی او بیا پی دا باجرے دا چھولوں دا دیو تو پیخ نکی او سی پکمو زینو کو جی دیو باجریا چھولی دا نو دا دیرکی والار دی نو که د دې ورته داسې جوړېدو ته دادی نه وه نو د دې نه خو هغه زوړ روډ لا خو اوس دیو دا باجرې نه اچول دي، هغه گاډو ته تکلیف، عوام ته تکلیف. نو زه افیل کوم خپل چیف منسٹر ته چې سیبا په دې باندې لکه ایکشن والی د دې ټیکه دار څوک دی، هغه ټیکه دار دی ایکشن والی کار دې شروع کی. بلدار چې دا باجری چې کمزے واچولې شي نو هغه د پاره بیا په کار دا چې دا دوړه کیږي د دې پاره د اوبو استعمال وشي. نو هغه د اوبو استعمال دلته نشته نه چې یو گاډی واوړي نو دومره دوړه جوړه شي. نو دا ټول خلک هغه د سینې بیماران شو، د پړپوس بیماران شو، د هر سړي سابندي شوه. نو دا کم از کم دیوله په کار دا چې دو پورن په دې روډ باندې ایکشن واخلي او روډ جوړ کړي. دا بخه خبر ہے بالکل اشمی صاحب خبر تھا سور چې روډ چې کم دے خلکو ته ډیر مشکلات تے او یعنی د دوړي د پاره د اوبو ضرورت تے چې دا غي ټیکدار سره خپل ټنکری موجوده وي، بلکې چې هغه با قاعده ګرځي او اوبو په دغه دوړو خو خورو بندیا چې یعنی دوړه نه کې خلک بیماری گینه. نو بل اشمی صاحب درته وي چې موجوده حکومت چې کم دے دوینه خوشاله یې څنګه یاره داو امان خان تا در چه خبر اکڑا چه دا سی خوب یو کور کم نشکے دے یو کور کے خلقی سو خوشحالی سو خفی بیا دا خو لوی ملک دے سو گو پا کی خوشحالی سو گو پا کی خفی خو البتہ یو امید دا سی زمونشتا چه زمون پسوات کی وزیرالا چورتا دسوات نو راگل دے اس وزیرالا دسوات راگل دے نو دا زمونگا امیدون دی چیرا وزیر اعلی صاحب محمود خان چی دی آغا برا دا دی سوات نا یو خکولی مادل زلہ با جوڑی نو دا سڑکون با توقع ساتو چی دا سڑکون امخ جوڑ کی نو روزگار امور کی او در تا یو بل مسئلہ جوڑی گی دا سوی گیس مسئلہ دا دا س مخ کی دا خبر شروع شو چې یار دا گیس دا د باغډیرې پورې منظور شو بیا خبر لاړه سزی کې ون خطا بیا بګی رستو بیا بل حکومت راغې هغه شروع کړ چې یار دا گیس اوس په دیدار کې کتا سو خیالی په باز زین کې دا گیس دا پیپونه پراته دي. نو زمونږ دا موجوده حکومت نه دا یو دغه سوال دی چیرا دا کم از کم دا آفر سواد چی دے دا باغڑے رے پورے دا گیس و خام خواہ پکار دے نو انشاءاللہ چی دا حکومت ام دا سیو کی چی پہ دے حکومت کی دا گیس دے عوامو تا ورسائی او کم پہ پونا چی پراتے دی نو زما خدا یرم دا چتا آغا زائے نشی نا حکومت لا پکار دا او انشاءاللہ دا منگا دا چیف منسٹر سیف چی دے نو دا سی خبر ته خوپی کری نو توقع دا چی آغا دا گیس مسئلہ حل کی او دا خلقو سب دا روزگار مسئلی دی روزگارو نا یرا دا سی ما قتلیم دی چی ورم کرو خلق پا روزگارو کرو خو بارحال دا آغا پر اطلو سرا او دا آغا دلتا دا چیپ منسٹرائی پوجا باندی انشاءاللہ زما دا خپل خیال دے چی سواد بڑیر کامیابی طرف تلاشی صحیح ده بالکل اشمی صاحب خبر تا سور چې وزیر اعلی چر د سوات نه نو راغلی خو دې ځلې محمود خان زمونږ د خپل سوات وزیر اعلی دی
او دا غنه د خلکو ډیره زیاتې تمې دي امیدونه دي نو بس خدای دې وکړي چې هم دغه څه وشي بل شمیر صاحب دا موجوده حکومت چې کوم دی دوی کارکردګي څنګه ده یعنې که تېر حکومت ته سوچ کوي نو د هغه څنګه او دوی څنګه روان دي اوسو یاره امان خان خبره دا ده چې مخکې هم خلک راغلی دی بس حکومتونه کړي دي او بس په مخه تللي دي اوس دا خبره اورو چې دا موجوده حکومت ته خزانه خالی میلاو شو د نورو خلکو پکې ځان ځاني کړی ده خپل ولی پکې کړی ده نو اوس دا خزانه خالی میلاو شوې ده نو دا اوس د موجوده حکومت لږه مجبوري ده چیرته هغه چرته به ټیکس لګی چرته به تیل ګرانیږي خو دا سخته به لګي ورځیږي دا به ډیره نه وي او کدی عوام او دې قام دا لږه سخته ان شاء الله دا به برداشت کړي نو وروسته به بیا دې وویني چیرته دوی ته کم ثمرات میلاویږي نه به بیا دا ګرانی او نه به دا سو پریشانی او ان شاء الله زما په خیال باندې عوام بیا خوشحالي ها بل اشمی صاحب دا خوازخیل تحصیل چې کم دین نه ای سی راغله د ریاض علی خان نو هغه باغ له تاسو سو یعنی دا غوی راغلو دلین نو دا مسلې به حل شي دا غو دراتلو سره امان خان دا ټول نام اول خو ریاض علی خان ته دلته پر راتلو باندې په خیر راغلی وای ما دا ټول عوام وته په خیر راغلی وای او داغه دلته مخکې هم پاتې شوی او داغه کارکردګي چې ده د ستاینې وړ ده هغه ډېر یو ښه ایماندار سړی دی اوس دا د روډ دا مسله مونږ چې وویل په دې باندې یا د اوبو او یا په ټیکهدار باندې دا خبره چیرې ته دا روډ ولې تا دومره وزنګو نو انشاءالله زه د ریاض علی خان اسسټنټ کمشنر خواجه خیله داغه نوم دا امید ساتم چې هغه ډېر یو ښه سړی دی او هغه په دې باندې خامہ خاص غو رکی چې یاره کدا روډ جوړولو کې سلیټ والے نو دا وبو په خامہ خاص چن کاو کیږي چې دا دوړي نه کیږي نو ریاض علی خان مخکیم دلته پاتې شو هغه ډیر یو خسړې ده او عوام دا غنه مخکیم خوشاله و اوس ډیر عوام دا په راتلو باندې ډیر زیات خوشاله شوی دي دا ما قتل دي په خپل چې عوام ډیر خوشاله شو دي دا په راتلو نو زه هغه ته بیا مبارک ورکوم او یاره هغه دې خدای ښه او خوشاله دلته ساتي دا اشمی صاحب خبر ہوئی نو انشاءاللہ بل پروگرام پوری اور کے خپل قربا امان اللہ اجازت پلو اللہ اس پر حمد اللہ پامان